Sermana de Gim, Bagas, Tunam Judavi, بالکل په فاتو زمون کاروبار ډیر خو موږ ته مشتریان چې راتلل یعنی په ګیره کې هر ډول ډیزاین به غوښتو چې ګیره موږ ته په دې ډول جوړه کړه په دې ډول اوس زمون کاروبار ډیر تغیر کړی ده هم د ویښتانو په باره کې کنه موږ د بره کم رقم مشتریان راتلل تقریبا 3000 روپۍ کار به مو کوله اوس چې زمونږ مثال دا نظام بدل شوی ده زمون په کار کې ډیر تغیرات راغلي دي 1500 روپۍ جوړې کاغه د کور خرڅه او فامیل را لغاړې دا نه کیږي گزاره په خوا به د سلمانۍ د خلک ډیر راتله مطلب څه ویره میره د سره نه وه نن سبا د سره یو احساس ویره غوندې موجوده ده د سره یعنی ویره موجوده ده د سره دې نه شي کولی مطلب چې په ډډه د سلمانۍ ته روشي یا وخته جوړ کړي یا ګیره کې ډیزاین وکړي یا کوم ډیزاین څنګه ته روشي سلمانۍ ته ګیره جوړه کړي هسې یو احساس یو ویره اوس ملګری ده سره له دې چې نوی نظام راغلو په افغانستان کې خو یو شمېر دوکاندارانو په کاروبار کې یا د بعضې سینفونو په کاروبار کې ډېر کمبوت راغلی دی کاروبار په هغه ډول نه دی لکه څه ډول چې په مخکې وختونو کې و لکه مثال زه په خوست ښار کې سلمانۍ لرم مخکې به ما چې د ورځې پلاټ کې 2500-3000 روپۍ کار کولو اوس هغه کار 1500 روپیو ته راغلی دی دا چې په نورو وختونو کې به خلک راتل بېلابېل سټیلونه به په ویښتانو یا په ګیرو کې جوړول خو اوس له خلکو سره یو ډول ترس یا ویره پیدا شوې ده چې دوی هماغه ډول ګیرې هم نشي جوړولی ویښتان هم نشي جوړولی سره له دې دوی ته کوم چا اختار نه دی ورکړی نو موږ ته کومې چا دغه خبرې کړي دي خو په کاروبار باندې عموما یو څه نڅه اغېزه لوېدلې ده نو موږ هم دغه اوسني دولت غواړو حکومت غواړو چې دغې برخې ته باید پوره خیال وساتل شي تر څو زموږ کاروبار نه یوازې زموږ کاروبار بلکې د ټولو خلکو کاروبار باید یو څه نڅه پورته لاړ شي